ښه راغلاست. په هیواد کې په تیرو 24 ساعتونو کې د کووید 19 ناروغۍ له امله 15 اتیا کسان مړه شوي دي. دغه مړینه په افغانستان کې د کرونا ویروس له خپرېدو وروسته په 24 ساعتونو کې تر ټولو لوړ شمیر بلل کیږي. په دې موده کې بیا نږدې 1400 کسان تازه په دغه ویروس هم مخته شوي دي. په همدې تړاو د ویروسي او سرطاني ناروغیو متخصص ډاکټر نوید خپلواک صاحب په خپرونه کې راسره دی. ډاکټر صاحب سلام، ستړي مشئ، خپرونې ته ډېر ښه راغلاست. وړاندې له دې چې د کرونا ویروس د درېمې څپې په تړاو پوښتنه وکړم، د کرونا په اړه راته ووایاست، کرونا څه ده؟ څه ډول ویروس دی؟ علیکم سلام تاسو ته، زموږ درنو لیدونکو ته سلام. د تیر یو نیم کال راهیسې د کرونا په هکله کافي معلومات نشر شوي دي، مقالې، تیوریانې، هر څه موجود دي. کرونا یو وایرس ده، د کرونا وردی کورنۍ پورې ارتباط لري، د آرنی وایرس ده. کومه بڼه یې چې فلحال تازه په دنیا کې پینډمیک یا په ټوله نړۍ کې خپره شوې ده او انساني مرګ ژوبله جوړه کړې ده، دته سارس کوف 2 وایي، یا سویر اکیوټ ریسپیریټری سنډروم کرونا وایرس 2. دا د کرونا وردی د کورنۍ هغه آخرین وایرس ده چې نن سبا کشف شو، په انساني ټولنو کې یې مرګومیر شروع کړ، د ووهان نه شروع، بالاخره د نړۍ هر انسان ته تقریبا نن سبا رسېدلی ده. دا وایرس په خپل سټرکچر کې یا خپل جوړښت داسې لري چې له نورو ویروسونو نه، حتی د خپلې کورنۍ له نورو ویروسونو نه هم مجزا کوي. تاسو وګورئ په دې سټرکچر کې دا کوم غشي چې کتل کیږي، دته موږ سپایک پروټینز وایو. سپایک پروټین په حقیقت کې د کرونا وایرس یو خاص پروټینونه دي چې د همدې په واسطه انساني وجود ته راننوځي، حجراتو ته راننوځي او بالاخره حجره د ځان تابع ګرځي. د دې ترڅنګ یو کپسول لري، انولپ کپسول، چې هغه د شحمیاتو او د پروټینونو نه جوړ شوی ده. دا په نورو وایرسونو کې هم مشترک وي، ولې هغه څه چې ډېر د پام وړ دي په کرونا وایرس کې هغه ته موږ سپایک پروټین وایو. دغه سپایک پروټین خپله په وجود کې آخذې لري چې بالاخره د دغه آخذو د لارې ننوځي حجراتو ته او هغه حجرات د خپل په محور راڅرخوي. کرونا یو ساري ویروس ده، په ډېره چټکۍ د یوه انسان نه بل انسان ته انتقال کوي. هغه صحیح تدابیر چې په وړاندې نیول شوي دي او ویل شوي دي، که هغه مراعت نه کړو، دغه پینډمیک یا د خپراوي وضعیت به یې لا هم پسې وخیمي او نورو هېوادونو او نورو انساني ټولنو ته به هم سرایت وکړي. په نړۍ کې د کرونا ویروس اوس مهال د مختلفو بڼو په اړه خبرې کیږي. مشخصا غواړم وپوښتم چې د دغه وایرس څو بڼې په نړۍ کې د ګرځېدو په حال کې دي. مشخصا افغانستان کې کومه بڼه ډېره زیاته ده؟ ګوري، د وایرس پاک له مخکې له دې چې وریشن یا هغه بدلونونو تغییراتو ته وړاند شو، وایرس چې کله په بهرني محیط کې په سطحه کې وي، دا مړ ده. دا وایرس قطعاً فعالیت نه لري. کله چې د هر ملحوظ په اساس د هر لارې نه موږ دا وایرس اخلو، وجود ته انتقالیږي، په وجود کې فعالیت شروع کوي. د فعالیت نه وروسته دا تولید د مثل کوي، د بدن حجرات ته، د بدن کومې حجرې ته چې ورننوته هغه حجره د ځان تابع ګرځي. کومې حجرې چې ځان دپاره نمو کوله، د خپلې ودې دپاره فعالیت کوه، نور هغه انرژي د وایرس دپاره تولیدوي. وایرس د حجرې د انرژۍ نه استفاده کوي او تولید د مثل کوي. په دغه تولید د مثل کې اکثر اوقات وایرسونه بدلون کوي، لکه کوم وایرس چې ریپلیکیشن یې وکړو، بدلون یې وکړو، نورو وایرسونو ته تبدیل شو. د دغه تبدیلېدو په پروسه کې ځینې وایرسونه د جینټیکي جوړښت کې بدلون پیدا کوي. دغه ته موږ بدلونونه وایو یا وریشن وایو. تر دې دمه په ډېرو په ګڼو هېوادونو کې وریشن یا بدلونونه لیدل شوي دي. خصوصا اول ځل موږ د کرونا نوې بڼه په یو کې کې ولیدله، په انګلستان کې چې B.1.1.7 نومېدله. تر پخوانۍ بڼې یو څه د ناروغۍ شدت پکې زیات و، د سرایت شدت پکې زیات و. بالاخره په برازیل کې، په کاناډا کې، همدارقم په ساوت افریقا کې او په ډېرو آخرو کې په هندوستان کې انډین ورژن و. د انډین ورژن یوه خاصه بڼه دا وله چې تر تیرو یې کاملا فرق درلوده. حتی په منجمنت کې هم ځینې داسې ضوابط موجود دي چې یو څه فرقونه یا د تیرو بڼو سره یې فرق درلوده. دا ورژن څه ده؟ ډېر زر سرایت کوي د یو انسان نه بل انسان ته او ډېر زر د ناروغۍ سبب ګرځي. تر اوسه پورې موږ هغه آخري ورژن چې ساینسي ضوابطو تثبیت کړی ده، هغه انډین ورژن ده. او نن سبا زموږ په هېواد کې همدا ورژن ډېر زیات اوج ته رسېدلی ده. افغانستان کې دلته د دې ظرفیت شته، د دې امکان شته چې دغه مختلفې بڼې تشخیص شي؟
زما په ګومان د بڼو تشخیص کیدل دا جین انالیسس ته ضرورت لري. موږ باید د وایرس آر ان ای واخلو، مطالعه کو، او هغه ډیرو پرمختللو امکاناتو ته اړتیا لري که په هیواد کې وي. خو ډیره ښه ده، ولې تر اوسه داسې کوم امار نه دی خپاره شوي چې زموږ په هیواد کې څومره بدلونونه، څومره میوټیشن په کرونا وایرس کې راغلي دي. ګومان نه کوم که د جین انالیسس دپاره زموږ په هیواد کې اکسپرټیز موجود وي، ولې کرونا په بدلون کې ده او دغه بدلونونه ډیری وخت انساني ټولنو ته ګټه رسوي. تاسو وړاندې ویل چې ښایي افغانستان کې دغه هندي بڼه ډیره زیاته خپره شوې وي. مشخصا هندي بڼه له نورو بڼو سره توپیرونه څه دي؟ اعراض ولایم د دغه وایرس نه کومه ناروغي رامنځته کیږي، هغه اعراض ولایم کومې دي؟ په ټوله کې کرونا مشترک اعراض ولایم لري. کله چې موږ په کرونا مبتلا کیږو، د سر درد، تبه، د وجود دردونه، او بالاخره دویم سټیج کې نفس تنګي، سالنډي، او بالاخره دریم سټیج کې به وینه لخته کیږي او موږ به وینټیلیشن ته ضرورت پیدا کوو. بدلونونه چې کله په کرونا کې منځ ته راځي، اعلی اعراض و علایمو کې مشخص خاص بدلونونه منځ ته نه راځي. کرونا هغه کرونا ده، ولې یو څه شدت د تکلیف کمیږي او زیاتیږي، دا مستقیما ارتباط لري په بدلون پورې. که چیرې په هندي ورژن کې بدلون داسې منځ ته راغلی و، یا انډین ورژن کې چې د تبې تر څنګ سالنډي منځ ته راتلله، او د سالنډۍ نه وروسته به وینه لخته کیدله، او د هغې نه وروسته بالاخره مرګومیر منځ ته راتله. دغه سایکل په ټولو کرونا وایرسونو کې تکرارېږي. اعراض ولایم هغه دي، څوک چې په کرونا مبتلا کیږي لومړی باید تبه ولري، د بدن د حرارت درجه یې جګیږي. د دې میکانیزم داسې ده چې کله وایرس ننوته حجرې ته، حجره تسخیر کوي، د پایروجنس په نامه مواد چې کله د وینې جریان ته ورننوځي د حجرې نه، بالاخره تبه منځ ته راولي. د تبې تر څنګ سور تراټ، د ستوني خارښ سرازی. اکثرا موږ کله چې کرونا وایرس زی او فیرنګس کې د حجراتو سره نښلي او بالاخره انتقال کوي د وینې جریان ته، نو سور تراټ یا د ستوني دردونه منځ ته راولي. د دې تر څنګ یوه بارزه نښه چې په ټولو انسانانو کې لیدل کیږي، هغه وچ ټوخی ده په کرونا کې. ځینې داسې علایم هم ځواب شته دي چې په کرونا کې اسهالات منځ ته راځي، د خېټې دردونه منځ ته راځي. علت یې دا ده چې خپله د کرونا په جوړښت کې، او زموږ د وینې په جوړښت کې مشخص ځینې مواد موجود دي چې دفاعي سیستم په حمله کوي. یعنی کله چې دفاعي سیستم په یو اجنبي حمله کوي لکه کرونا وایرس، هغه ته مشابه چې څومره سټرکچرونه زموږ په وجود کوي، په هغه ټولو باندې حمله کوي. دغه اسهالات معمولا هغه وخت منځ ته راځي چې کله زموږ د بدن دفاعي سیستم د کرونا سره سره په هغه مشابه سټرکچر چې د وینې په رګونو کې موجود ده، په هغو حمله کوي. بالاخره هغه د وینې رګونه چې زموږ په ګټ یا په هاضمي جهاز کې موجود دي، هغوی بالاخره تظاهر د اسهالاتو په شکل کوي. د دې ټولو سره د عضلاتو دردونه، د سر دردونه، هغه څه چې د کرونا په علایمو کې راځي. یعنی هغه مشخص علایم چې په هر انسان کې، یا په ډیرو انسانانو کې، تقریبا 15-80% باید تبه ولري، د تبې تر څنګ ټوخی وي، د ټوخي تر څنګ د سر دردونه وي، دغه مرحله ورو ورو 15-16 ورځې دوام کوي. که چیرې ورغېدو، دفاعي سیستم غالبه شو په وایرس باندې، خو ډېره ښه ده. که نه شو، موږ دویم سټیج ته ننوځو چې په دې سټیج کې د شش خپله پرینکایما ورو ورو ډمیج کیږي، د تنفس یا د اکسیجن په اخیستلو کې زموږ سره مرسته نه کوي، د نفس تنګۍ مرحله شروع کیږي. ورسره د نفس تنګۍ مرحله بیا چې څومره پرمختللي کیږي، د اکسیجن د کمبود د وجه د بدن ځینې ارګانونه ډمیج کیږي، له منځه ځي، چې هغه بیا نور علایم زیږي. مرګونه هم شاید همدغه د اکسیجن د کمښت له امله وي، د مرګ کچه هم له همدې امله. بله بله، کله چې د شش یا د سږو حجرات زموږ په نفع کار ونه کړي، یعنې د اکسیجن په تبادله کې خپل رغنده رول ونه لوبوي، بالاخره موږ د اکسیجن د کمبود سره مخ کیږو. د بدن حجرات د اکسیجن په کمبود کې ژوند نشي کولای. ورو ورو ملټي ارګن فیلیر منځ ته راځي، د مغزو مړینه منځ ته راځي، د ګردو مړینه منځ ته راځي، او بالاخره ورو ورو مریض د فزیکي فعالیت غورځي، تر هغې چې بالاخره وینټیلیټر ته ضرورت پیدا کیږي. په کرونا مبتلا انسانانو کې یا ناروغانو کې د مرګ میر یو علت د وینې لخته کیدل دي. کله چې د وینې جریان لخته شي، ودرېږي، له بهر اکسیجن نه راځي، په داخل کې وینه حرکت نه کوي، بالاخره همدا په بدن کې د تصادم او د مرګ میر سبب دی. د وینې د لخته کیدو عامل څه کیدای شي؟ اکسیجن کمښت او که ځین نور نه؟ لکه مخکې مو چې هم ورته اشاره وکړله، په کرونا کې د کرونا وایرس په سټرکچر کې د سپایک پروټین په نامه مشخص پروټینونه موجود دي چې د دوه په واسطه حجراتو ته ننوځي. دې ته
مشابه پروتینونه موجود دی دیوینو پرگونو که کله چې زموږ د بدن دفاعي سیستم په کرونا باندې عمله کوي نو معمولا په دغه سپایک پروتینونو باندې عمله کوي ځکه کرونا ته همدا د هادي حیثیت لري هدایت کوي د حجراتو منځه نو د دفاعي سیستم دپاره دغه مشابه سټرکچر چې د بدن په هره حجره کې موجود وي ورزی پې حمله کوي او له منځه وړي اوس موږ د بدن دفاعي سیستم په یو اجنبي وایرس یعنې په کرونا باندې حمله وکړله د کرونا په سټرکچر کې چې کوم پروټینونه موجود دي دې ته مشابه پروټین که د بدن په هره سیمه کې په هغو هم حمله کوي ډیر زیات د وینو په رګونو کې موجود دي کله چې دغه د وینې رګونه د بدن دفاعي سیستم د حملو لاندې راځي بالاخره هلته اګریګیشن یا د وینې لخته کېده شروع کیږي دلته یوه ډیره مهمه موضوع ده له یوې خوا د شش عضلات او د شش زموږ د سږو حجرات د کرونا په واسطه باندې ډمیج شوي دي صدمه یې لیدلې ده د اکسیجن په اخیستو کې مرسته نه کوي له بلې خوا هغه د وینې رګونه چې اکسیجن ترانسپورټ کوي د وینې په جریان کې هلته وینه ورو ورو لخته کیږي موږ د اکسیجن د کمبود سره مخ کیږو حجرات په ټوله کې اکسیجن هنګر یا د ولګې سره مخ کیږي دغه حالت که دوام کوي بالاخره د مرګ سبب ګرځي یعنی د وینې د لخته کیدو یو علت په خپل زموږ د بدن دفاعي سیستم ده عمله کوي په کرونا باندې د کرونا په وایرس باندې د وایرس سټرکچر کې ځینې مشابه مواد دي چې هغه زموږ په وجود کې موجود دي دواړه د حملې لاندې راځي او بالاخره په نتیجه کې وینې لخته کیږي د ټولو بڼو علایم هماغه دي چې تاسو وړاندې یادونه وکړه ټوخی تبه د ستوني درد سالنډي او ځینې نور مشخصا غواړم وپوښتم چې هندي بڼه داسې کومه خاصه ځانګړنه لري علایمو کې داسې خاص توپیر شته چې هغه له نورو بڼو نه متمایز کړي ګوري کله چې د یو وایرس سټرکچر وریشن یا بدلون پیدا کوي په ټوله کې وایرس هغه وایرس ده د ده په سټرکچر کې داخل جنام یا جینیټیک ځینې بدلونونه منځ ته راځي ځکه هغه کوم وایرس چې تبدیل په نورو وایرسونو شو دغه د تبدیل په پروسه کې ځینې بدلون په سټرکچر کې منځ ته راغی نور دا ارتباط د کرونا په وایرس پورې لري دا ارتباط د کرونا وړي په کورنۍ پورې مرتبطه وایرس ده هغه کوم علایم چې زیږي دا ټول سره مشابه دي د کرونا په هندي ورژن کې څه منځ ته راغلي دي هندي ورژن تر نورو وایرسونو یا تر نورو بڼو یو څه قوي او شدید ځکه ده چې ځواب یې داسې ښیي چې په ځوانانو کې مرګ میر زیات ده علت څه ده کله چې موږ دغه ورژن د کرونا اخلو ورننوځي د هرې ممکنې لارې نه وجود ته ننوته خپل هغه مخرب فعالیتونه یې په داخل د شوش کې په نورو حجراتو کې پیل کړل شدیده تبه منځ ته راولي که موږ د دې تبې منیجمنټ ونه کړو د تبې انجام بالاخره ډیهایډریشن یا د مایاتو کمبود وي دلته تبه موږ د مایاتو د کمبود سره مخ کوي دویم د شدیدې تبې تر څنګ موږ د ټوخي او د سالنډۍ مرحلو ته ورسیږو کله چې مایات په وجود کې کم شول ټوخی او سالنډۍ هم منځ ته راغلله هغه څه چې امیون بوسترز دي زموږ د دفاعي سیستم د ځواکمنۍ سبب ګرځي او د خولې د لارې باید واخلو هغه پروسه ورو ورو د مرض په خاطر په ټپه درېږي بالاخره هغه مرګ میر دغه ورژن له وجې زر منځ ته راځي او تر نورو ورژنونو په دفاعي سیستم اکثره غالبه وده اوس کدا وایې چې خطرناکه بڼه یې کومه وده په ټوله کې موږ په بڼو کې یوه هم نشو انتخابولی چې یوه یې خطرناکه وي او بله یې خطر کم ولري خطرناکې ټولې دي بدلونونه ځکه کوي چې دا وایرس ګرځنده ده له یوه انسان نه بل ته ورځي چې کله د بل انسان نه ټولنې ته انتقال کوي بلا ورژنونه پکې وي بلا بدلونونه یې کړي وي دغه بدلونونه په وایرس کې ډیری وخت د انساني معاشرې په ګټه تمامیږي ځکه ممکن داسې یو ورژن سره مخ شو چې هغه زموږ د دفاعي سیستم تاب ونه لري یا په ټوله کې د نورو انسانانو ته د ناروغۍ ولې په ټوله که وایرس هغه وایرس ده علایم هغه علایم دي انجام یې بالاخره هغه انجام ده چې په نورو کې راځي بدلونونه ځکه منځ ته راځي چې موږ دا وایرس سیړو انالایز کوو یې په ده پسې زموږ هغه ټول جنامیک انالیسز روان دي هر څه بدلونونه تغییرات چې منځ ته راځي دا بېشکه هغه کټ مټ کوم تغییرات چې په لومړۍ بڼه کې راغلي ول هغه په نورو کې نه راځي ځکه دا وایرس په بدلون کې ده هغه کوم وایرس چې د ووهان نه نورو سیمو ته انتقال وکړو ممکن هغه قطعي پاتې نه وي ځکه وایرس انتقال کوي نورو ټولنو ته او په نورو ټولنو کې د ټولنې مطابق هغه ځای کې بدلونونه منځ ته راځي یو وایرس موږ واخیسته د بهرني محیط نه داخل د وجود ته ننوته بیرته کله چې په وجود کې دا فعاله کیږي په میلیونز او ټریلیونز نور وایرسونه تولیدوي دغه وایرسونه حتمي نه دي چې باید د مورني وایرس غوندې کم بدلون چې منځ ته راځي دغه ته موږ وریشن یا هغه نوې بڼه وایو په ټوله کې کرونا ده تکلیف هغه جوړوي جرمني ساینس پوهانو داسې ادعا کړې ده که دغه بدلونونه همداسې دوام وکړي او د دوام لړۍ همداسې شدیده وي لکه نن سبا ده نو ممکن دا یو څه زموږ په ګټه راوسرخیږي او انساني ټولنو ته ممکن مثمر تمام شي ولې تر څنګ ځینې تیوري یا هایپوتیسز موجود دي چې کیدلی شي دغه بدلونونه په روانو وختونو کې انساني ټولنو ته بلا نور درد سر جوړ دغه بدلونونو دغه تغیرات ته په کتو ویل شو چې کومه بڼه یې ډېره مرګونې ده
تر نن سبا چې کوم ضوابط د روغتیا نړیوال سازمان سره موجود دي او د هند همدا رقم سی ډي سي چې کوم څه خپاره کړي دي، انډین ورژن یا غسه چې په هند کې کوم بدلون کړی و او بالاخره له هغه ځای نه منځني ختیځ دې ساحو ته انتقال کړی ده، د ده مرګومیر تر نورو زیاتره و. که راشو موږ خپل هیواد ته، تیر ځل چې موږ د کرونا اوج ته رسیدلي وو ورځني امار د زرو نه زیاتېدل، ولې نن سبا موږ په د درېیمې څپې په اوج کې یو یا په هغه پیک ته رسیدلي یو، امار مو تر زرو زیات دي، مرګومیر مو هم زیات ده. دا مستقیم ارتباط لري په همدغه نوي ورژن پورې چې په هند یا په نورو سیمو کې بدلون کړی ده. تر دې دمه زموږ په ټولنه کې، زموږ په سیمه کې هغه بدلون چې په هند کې منځ ته راغی او له هند نه بالاخره د خواته انتقال وکړو، دا یو څه د مرګومیر سبب زیات ګرځي او تر څنګ یې د ناروغۍ په شدت کې هم تر نورو وایرسونو قوي ده. اوس که راشو عواملو باندې خبرې وکړو، لامل څه دی چې دغه وایرس افغانستان کې ټولنه کې په یو ځلي ډېر زیات خپور شو؟ هغه ټولې وړاندوینې یې غلطې ثابتې کړې چې ګواکې ښایي دغه درېیمه څپه افغانستان ډېر زیات ونه ځپي. ګوري، عامل ته که راشو، وایرس د دې تکلیف د منځ ته راتګ یو علت ده. دا وایرس ګرځنده نه ده، دا موږ انتقالوو. کله چې وایرس د بدن نه بیرون موجود وي، په سرفیس باندې، په محیط وي، زموږ په لاسونو، دا وایرس یو جماعت ده، دا قطعا ضرر نه جوړوي. کله چې دا وایرس موږ را اخلو، وجود ته انتقالوي، خدا موږ چې را انتقالوي، په ټولنه کې انسانان دي چې انتقالوي. علت انساني ټولنه ده، علت هغه تدابیر دي چې محافظتي تدابیر دي چې موږ نه رعایت کوو. که یو څوک مصاب وي په کرونا باندې، دا کولی شي 4-5 نور انسانان په دومتری کې په کرونا باندې مبتلا کړي، هغې همداسې بالاخره 4-5 نور په کرونا باندې مبتلا کوي. هغه صحیح تدابیر، پروینشن کوم تدابیر چې د دغه د کرونا وایرس د مخنیوي دپاره د روغتیا د سازمانونو لخوا ټولنو ته یا نور انسانانو ته پوهول شوي دي یا په هکله معلومات ورکول کېږي، که موږ دا تدابیر عملي نه کړو، دغه تدابیر ونه نیسو، دا درېیمه څپه ده، ممکن د نورو څپو سره هم مخ شو. کرونا په محیط کې هیڅ کوم مشکل نه لري، کله چې د محیط نه ژوندي انسان ته یا کوربه انسان ته انتقالیږي، بالاخره انتقالوونکی انسان د یو نه بل چیرته، یو انسان نه بل انسان ته یې موږ انتقالوو. هغه تدابیر چې د مخنیوي دپاره اړین دي که په هغو تمرکز ونه کړو، نورې څپې هم را روانې دي، په نورو څپو کې به هم موږ اوج ته رسیږو. لکه څنګه چې وړاندې تاسو وویل چې اوس د اوج په مرحله کې یو، د مړینې کچه هغه رسمي ارقام چې د عام روغتیا وزارت یې خپروي، لږ تر لږه 100 یا شاوخوا 80 کسان په تیرو 3 ساعتونو کې افغانستان کې د کووید-19 ناروغۍ له امله مړه شوي دي. که چیرته دغه صحي سپارښتنې په جدي شکل سره خلک په پام کې ونه نیسي، فکر کوي دغه د اوج مرحله به تر څه وخته پورې دوام پیدا کړي؟ ګوري، کوم ناروغي یا کوم ناروغان چې فلحال تشخیص کیږي چې پر کرونا اخته وي، د دوی په وجود کې وایرس وخت هغه د تفریح دوره تیره کړې ده. یعنی موږ په اختر کې د روغتیا وزارت په تیر اختر کې همدغه وارننګ زموږ ټولنې ته ورکړی و چې که احیانا موږ راشه درشه کم ونه کړو، د هغه محافظتي تدابیرو نه استفاده ونه کړو، ممکن 10-15 یا 20 ورځې بعد موږ اوج ته ورسیږو. دغه وایرس 10-15 ورځې مخکې په انساني ټولنو کې تبادله شوې ده، هغه خپله د انکوبیشن پیریډ یا د تفریح کومه دوره چې په وجود کې لري هغه تیره شوې ده. د هغې نه وروسته آهسته آهسته په هر انسان کې علایم بروز کوي. په ټوله کې تر اوسه پورې مطلق تدبیر په ټوله دنیا کې د کرونا وایرس په هکله نه ده موجود. کوم واکسینونه چې تطبیق کیږي، دا د انټرنیشنل ایمرجنسی یا په ټوله نړۍ کې د بیړني وضعیت په خاطر تثبیت کیږي. د روغتیا نړیوال سازمان مشخصا یوه کوم خاص واکسین نه ده په ګوته کړی، په یوه یې توافق نه ده کړی چې باید ټولو انسانانو ته تطبیق شي، لکه د پولیو واکسین، چکن پاکس او بلا بلا، دا نور دو ته ورته. ولې دغه تدابیر که موږ ونه نیسو، موږ د نورو څپو سره هم مخ کیږو. تیر ځل مو هم دغه د کرونا د پاره کوم محافظتي تدابیر شدي، دا نه ونیولي، د اوسني بحران سره مخ شو. دا دوام تر څو پورې کوي؟ هغه څوک چې په کرونا باندې مبتلا دي، دی بالاخره ورزي خپل انجام ته، یا به رغیږي، یا به لانګ کووډ سندروم اوږدمهاله ناروغۍ ته ورزي، یا به له ډېره بده مرغه هغې د همدې وایرس په واسطه باندې وژل کیږي. څوک چې ډېر د مرګومیر په خطر کې دي، هغه انسانان دي چې مخکې له کرونا نه نور تکلیفونه درلودل، لکه د وینې فشار و شکر، اکثره پاخه عمر لرونکي کسان. هر هغه څوک چې مخکې د کرونا مخکې له دې چې په کرونا مبتلا شي، که یې بله ناروغي درلودله، نو د کرونا سره یوه دوه ناروغي کیږي. همدا رقم اولډ ایج، هغه انسانان چې وجود یې 70-80 کاله استفاده کړي، د وجود دفاعي سیستم 70-80 کاله عمر لري، هغه د اوسنۍ کرونا په وړاندې د مقاومت پوره ځواک نه لري. هغه څوک دا هغه خلک دي چې ورزي بالاخره اکسیجن ته به اړتیا کیږي، ونټیلیټر ته به اړتیا کیږي، نورو بیړنیو طبي خدماتو ته به اړتیا کیږي. که وشو کولی په وخت ورته عرضه کړو، ممکن د مرګومیر مخنیوي
مخنیوی یو سوکو خوص افغانستان که داسی بیلگی هم لیدل شیوی چه زوانان ده دغه وایرس قربانی شیوی خپل ژوند در لاسه ور کړی وی نو فکر نکوی چه دغه بنا با سمرگونی وی ګوري وایرس د ټولو د پاره عین وایرس ده د کوچنیانو ماشومانو خزمنو ځوانانو د ټولو د پاره راځي ولې په ځوانانو کې د بدن دفاعي سیستم نسبتا ځواکمن ده تر هغو چې عمرونه زیات وي یا عمرونه کم وي موږ ځوانان هم په وایرس مبتلا کیږو ناروغي به حتما د سر درد د عضلاتو دردونه د بوی آخیزه له لاسه ورکول همدارقم اسهالات نفس تنګي دا ټول په ځوانانو کې هم منځته راځي مرګومیرې ځکه کم ده چې زموږ د بدن دفاعي سیستم کولی شي د دغه وایرس په وړاندې مجادله وکړي اخیری ورژن انډین ورژن چې هغه بالاخره زموږ هیواد ته نن سبا ضوابط زموږ په هیواد کې هم د دغه ورژن لیدل کیږي په هغو ځوانانو کې د مرګومیر کچه زیاته کړې ده چې هغه مخکې له کرونا نه په نورو ناروغیو مبتلا شوي وي زموږ په ټولنه کې یوه عامه ناروغي رواني ستونزه ده رواني ستونزو ته موږ په طبي ماخذونو کې ما مافل نسوی یا د نورو ناروغیو مور که موږ په رواني ستونزو اخته یو او په کرونا هم مبتلا کیږو او دلته موږ ورزو انگزایټی ته یعنی داریږو او د همدغه وضعیت نه بالاخره داسې انګیرو چې زه مړ کیږم یا بحرانی وضعیت ته ورځم دغه څوک دي چې بالاخره دفاعي سیستم یې په بشپړه توګه د کرونا وایرس په وړاندې خپل ځواک له لاسه ورکوي دغه ځوانان وخامت ته ورځي اکسیجن ته اړتیا پیدا کوي د اکسیجن تر څنګ ممکن وینټیلیټر ته اړتیا پیدا کوي ولې په ټوله کې هغه کوم ځوابه چې تر اوسه د روغتیا نړیوال سازمان سی ډي سي دغو سره دي او نشر کړي دي په ځوانانو کې مرګومیر کم ده ولې ټول مساوي ناروغان یو ښه وړاندې لدی چې په تدابیرو باندې خبرې وکړو غواړم وپوښتم چې خلک ولې دغه سپارښتنې جدي نه اخلي په یو شکل سره جدي برخورد نه ورسره کوي خلا د معلومات ده پوهاوی کچه ټیټه ده او کنه نور هغه ټولنیزو نور مسایل مطرح دي دلته ګوري دغه تدابیر یوازې زموږ په ټولنه کې او موږ تور ته په نورو ټولنو کې نه مراد کیږي ځکه عامه پوهاوی ډیر کم ده د تحصیل د زده کړې کچه په ټولنو کې ډیر کم ده اکثرا د کرونا په وړاندې ضد و نقیض نظریات د شروع نه تر اوسه موجود ول په هغه هیوادونو کې موجود ول چې هلته عامه پوهاوی نشته ده هر څوک یوه تیوري وایي د کرونا په وړاندې ضد و نقیض خبرونه خپریږي که د کرونا په وړاندې زموږ تدابیر همداسې ول لکه دا اوس چې دي موږ به د دغسې بحرانونو سره مخ کیږو زموږ په وطن کې زموږ په ولسونو کې به کرونا اوج ته رسیږي د دې تر څنګ چې انساني مرګ ژوبل منځته راولي اقتصاد ژوبل کوي همدارقم په ټوله کې هر هغه ناورین چې په یو ټولنه کې حاکم کیږي مستقیمن ورسره د کرونا لاس تړلی شو ولې نه مراد کوي دلته ډیر هغه څه چې په خپله په ټولنو پورې ارتباط لري نه د کرونا په وړاندې هغه ممکن کوم پوهاوی چې ده دوی ته ورکول شوی ده او نه دوی ورته وزګار دي دلته موږ تقریبا 70-80% هیوادوال د اقتصادي فقر سره مخ یو په داسې حالاتو کې چې د کرونا په وړاندې تدبیر ډیر قیمتي تمامیږي د ماسک اغیستنه ده د سانیټایزر نه استفاده کول دي دوه متره واټن کې لرې اوسېدل دي د ښار ګڼه ګوڼه کمول دي مانا ټوله موږ باید ولاړ شو کورنټاین ته چې کورنټاین کول دلته بالاخره د کرونا تر څنګ نور بحرانونه جوړوي هغه کوم تدابیر چې ممکن دي او عملي تدابیر څه دي داسې کار چې د افغانستان شرایطو په کتو عملي وي هم اقتصادي مسایلو ته ټولنیزو مسایلو ته په کتو داسې څه چې خلکو ته هم د منلو وړ وي او لږ تر لږه مؤثره وي ګوره موږ د کرونا سره سلیقوي برخورد نشو کولای چې کرونا د ټولو نړۍ دپاره کرونا د موږ دلته نشو کولای چې یو څه نوي تدابیر د افغانانو دپاره وړاندیز کړو چې دا زموږ د ټولنې دپاره کرونا د ټولو دپاره هغه کرونا ده ماسک د ټولو دپاره هغه ماسک ده زموږ د پوزې د خولې دغه مجرا په ماسک باندې بندېږي که په نورو هیوادونو کې مخنیوی په همدې باندې کیږي زموږ په ټولنه کې په همدې باندې کیږي دا چې موږ د دغه ماسکو د دغه تدابیرو نه استفاده نه کوو نشو کولای چې نوی بدیل وړاندیز خپلو ولسونو ته یا خپلو انسانانو ته بیا خپلو جوامعو ته پیشنهاد کړو تدبیر هغه تدبیر ده نوی کوم تدبیر لا نه لرو ورته تر هغې چې واکسین په ټوله نړۍ کې ټولو انسانانو ته بالاخره تطبیق کیږي او موږ د دې پینډمیک نه راوځو ماسک سانیټایزر دوه متره فاصله او د ګڼې ګوڼې نه ځان لرې کول دغه تدبیر ده بل بدیل نه لرو د کرونا په اړه د غلطو باورونو د غلطو عقایدو منشا څه ده ولې خلک فکر کوي په یو شکل سره باوری دي چې کرونا به دې سره په شکه سره دې به نظر کړي
ګوري باورونه او د کورونا په وړاندې ضد نقیز نظریات له شروع نه تر اوسه پورې موجود ول، هغه شته دي. دا په ټولو هیوادونو کې ول. تاسو ولیدل په د نړۍ ځینې ساینس پوهانو مختلفې ادعاګانې د واکسینونو په وړاندې وکړلې. ضد نقیز نظریات موجود دي ولې په کومو ټولنو کې چې د عامه پوهاوي کچه ډېره ټیټه وي، جنګ ځپلی وي، اقتصادي فخر موجود وي، هلته هر څوک کولی شي چې د کورونا په هکله یا دې ته ورته د نورو امراضو او د نورو معضلو په هکله ضد نقیز نظریات ورکړي. دا موجود دي ولې تر څنګ یې موږ ځینې ریفرنس مراکز هم لرو چې هغه موثق غږیږي، هغه د تکلیف په وړاندې هغه تدابیر چې نړیوالو منلي دي، نتیجه یې مثمره وله، مثبته وله، هغه موجود دي. او هغه ټول دغه ماسک، سانیټایزر، فاصله او د ګڼې ګوڼې نه پرهیز کول. اوس د افغانستان روغتیایي سیستم ته په کتو د دې امکان شته چې له دغې ازموینې برلاسه راووځي؟ هو، د زموږ د هیواد روغتیایي سیستم داسې عیار شوی ده چې د هر مرګ ومیر خبر موږ ته نه رارسیږي. یوازې هغه امار چې د دولت سره ثبت دي، هغه مرګ ومیر بالاخره په رسنیو کې هم اعلانیږي. هغه څوک چې په کورونا مبتلا وي او دوی ټیسټونه کړي وي په دولتي مراکزو کې، ځکه د هغې سره امار موجود دي. ولې دلته د بیمې شرکتونه نشته دي چې هر بیمه شوی وګړی که چیرې د کورونا له وجې تلف کیږي، د هغه باید نوم ثبت شي، د هغه آدرس باید ثبت شي. دلته یو څه د کورونا مرګ ومیر د دولت په محور، زموږ د روغتیا د سکتور په محور راڅرخیږي. په شروع کې په لومړۍ صفه کې یا په دویم اوج کې چې څوک هم د کورونا د وجې مړ کېده، هغې د مرګ دلیل پټاوه، ځکه یو څه دلته ټولنیز زدبندونه موجود دي، تکفین او تدفین مراسم دي، په هغو کې د نه ګډون ځینې معضلې موجودې ولې، ځکه خو به کورنیو دا پټوله چې په کورونا نه وخته شوی. اوس هم فکر کوي دا څه شته؟ بله، دا هغه څه ول چې یو څه یې د روغتیا وزارت سره مرسته کوله. دوی نشو کولی چې دقیقا هغه امار خپاره کړي، او دا یو ښه وریانټ د دوی دپاره. اوس هم هماغه څه روان دي. ولې علتونه موږ یا د کور د غړي په حیث پټوو، یا ډیری وخت د دغه علتونه یوازې د دولت سکتور پورې هغه مخصوص دي، لکه دوی سره چې کوم مرګ ومیر ده، دوی سره چې کوم امار دي، هغه ټول د ټول هیواد په کچه ممکن نه دي. موږ داسې سیمې، لرې پرتې سیمې، کلي او بانډې لرو چې هلته د کورونا د وجې مرګ ومیر کیږي، څوک نه خبرېږي، صحیح تدابیر ورته نه نیول کیږي، د هغې د پازیټیو او نیګټیو نتیجه نه وي معلومه. ولې د کورونا د وجې هغې تلف کیږي، امار د هیچ چا سره نشته دي. په دغسې ټولنو کې مرګ ومیر زخ زیات وي، ولې د مرګ ومیر اواز د هغې خبر او د هغې ارقام دولتونو ته یا حاکمه نورو سکتورونو ته نه رسیږي؟ له لومړۍ او دویمې څپې څخه فکر کوي روغتیا وزارت یا هغه بنسټونه چې په دې برخه کې فعالیت کوي، کار کوي، د دوی تجربې څومره موثرې دي؟ دوی څومره زده کړه کړې واقعا په دغه پړاو کې، د دغه پړاو د مدیریت په برخه کې هغه تجربې تاسو وینئ؟ او زخت زیات دا تجربه هم مسمره ولې، او هم دغه تجارب دلته زموږ په هیواد کې عملی شول. تاسو وګورئ پروس کال دا وخت موږ د یو ډېر واهي او د یو ډارن وضعیت سره مخ وو، نه پوهېدلو چې کورونا به څه کوي، څومره مرګ ومیر به جوړوي. موږ هر یو بالاخره د وخت په تېرېدو باندې دا تثبیت شوله چې کورونا په مشخصو انسانانو کې د مرګ ژوبلې سبب ګرځي، هغه چې مخکې له مخکې نه ناروغان وي، د هغو چې عمرونه زیات وي. ولې په ټوله کې ځوان نسل ګواښي اما د مرګ ومیر سره ډیر زیات نه مخ کوي. دغه معلومات دي چې تقریبا د تیر کال نه تر اوسه پورې ټولو ته اوس دغه معلومات انتقال کړی ده. په تیر یو کال کې موږ میډیکل او هغه هوم ریمیډیز، یعنی په کور کې او په شفخانه کې چې کوم منیجمنټ د دې دپاره کیږي، هغه پراپرلی روان دي. کوم منیجمنټ چې نن د افغانستان په روغتونونو کې کیږي، دا که موږ مقایسه کړو د نورو هیوادونو سره کټ مټ همدا شی ده. بلا زیات پرمختګ شوی ده. کورونا ډیره وپیژندل شوله، ځینې باورونه چې د کورونا په وړاندې موجود ول او غلط ول، هغه سبسایډ شوي دي، له منځه تللي دي. د کورونا په وړاندې دا اوس هم چې څه موجود دي، دا نهایي نه دي. موږ د کورونا فاینل هغه اخري کرښې ته نه یو رسېدلي چې یو څه د کورونا د تاداوۍ په وړاندې ټولو ولسونو ته پیشنهاد کړو. ولې کافي پرمختګ شوی ده. اوس کورونا د یو ګواښ په حیث پیژندل شوی ده مشخصو انسانانو ته. ډېر زیات او که د محدودیتونو په اړه راته وایست، فکر کوي راتلونکو ورځو کې که دغه د مړینې کچه ډېریږي، نوې پېښې شمېر ډېریږي، څه ډول محدودیتونو ته فکر کوي اړتیا ده چې وضع شي؟ باید
کم محدودیتونه چې بالاخره موږ ټول بیای د کورنټاین په طرف هغه باید وزه شي، ولې دلته ټول حالاتو زدبندونه باید موږ په نظر کې ونیسو؟ کرونا بالاخره انجام د ناروغۍ نه وروسته د مرګ میر سبب ګرځي، ولې فقر کولی شي ډیر زر د مرګ میر سبب ګرځي، د کورنیو د مرګ میر سبب ګرځي، بالاخره د جوامیو د مرګ میر سبب ګرځي. د دغه تدابیرو په وړاندې چې هغه د انسانانو یا دغه انساني ګڼې ګوڼې منځوي کول دي، دا بالاخره په دولتونو او د دولتونو په تصامینو پورې ارتباط لري. ولې که وشو کولی په دغه اوج کې موږ له ماسک نه استفاده وکړو، له سانیټایزر نه استفاده وکړو، دوه متره واټن د نورو انسانانو سره مراعت کړو او په دې نیت د کوره راووزو چې که ماسک نه استفاده نه کوم یا به په کرونا مبتلا کیږم او یا به کرونا د کور نورو غړو ته راوړم. که موږ په دې نیت د کوره راووزو کولی شو د کرونا په وړاندې یو نسبي تدبیر ونیسو. ګنې دولت که کورنټاین وضع کیږي وضع نه کې د ښاري ګڼه ګوڼه نه کمیږي، هر سړی د کور نه د راوتلو دپاره یو بهانه لري، یو عذر لري. دا بالاخره کولی شي زموږ د کرونا د سرایت دپاره زمینه مساعده کړي. که چېرته دغه وضعیت په همدې بڼه دوام پیدا کړي، راتلونکی وضعیت یا راتلونکي اونیو کې فکر کوئ څه به پېښ شي، څه به ووینو؟ ګوري، داسې چې نن سبا روان دي، بالاخره د کرونا د وجې مرګ میر زیاتېږي، همدا زیاته بڼه به روانه وي، همدغه کچه به بالاخره ورو ورو جګېږي. او د دې په وړاندې مسؤول موږ یو، د دې ټولنې د اوسېدونکو په حیث. دا کرونا دولت له یو انسان نه بل انسان ته نه انتقالوي، نه یې د روغتیا وزارت له یو انسان نه بل انسان ته انتقالوي. موږ یو چې کرونا له محیط نه اخلو وجود ته انتقالوي، دا موږ یو چې بالاخره د ځان نه نور انسانانو ته انتقالوو. تدبیر څه ده؟ په یو ځای کې پاتې کېدل یا قرنطین. دلته د قرنطین شرایط بالاخره نه دي مساعد زموږ په هیواد کې. دغه مشکلات ممکن تر وخته دوام وکړي او کرونا هغه چا پس هغه کوم ویکټمز چې زموږ په ټولنه کې موجود دي په هغو کې مرګ میر روان ده. میندې، پلرونه او د کور هغه غړي چې هغې مخکې له مخکې نه په نورو ناروغیو باندې اخته ول، که چیرې دوی په کرونا باندې مبتلا کیږي، بهتره ده چې د رغونې دپاره یې موږ هغه درملیز تدابیر ونیسو. لا په اوج کې یو، مخکې له دې مو د قرنطین پوره تدابیر نه ونیولي، اوس هم دا تدابیر نه دي موجود. په دې اړخ زیات فوکس نشو کولی. اوس عملا موږ په یو ناورین یا بحران کې یو. بله، موږ د دریم ځل دپاره دا سپه اوج ته ورسېدله. کله چې لومړي ځل دپاره کرونا اوج ته رسېدلې وله، تخمینا موږ عمار 900 د یوې ورځې په درشل کې درلودل، ولې اوس په هره ورځ کې موږ د 1.5 زره نه زیات انسانان لرو چې په کرونا باندې اخته کیږي. دا 1.5 زره هغه څوک دي چې ټیسټونه یې کړي دي، هغه خلکو چې لا ټیسټونه نه دي کړي او په کرونا باندې کافي زیات دي، ممکن تر لکونو هم واوړي. صحیح. اوس د دغه وضعیت د مدیریت لپاره د حکومت مسؤلیت څه دی؟ په ټولنه کې یو فرد څه مسؤلیت لري؟ ګوري، د دغه وضعیت د مهار کېدو دپاره موږ هر یو لومړی د فرد په حیث مسؤلیت لرو. که غواړو چې کرونا خپله په خپل لاس له محیطه راانتقال کړو، وجود ته دا موږ کوو. که چیرې غواړو دغه کرونا له خپل وجود نور انسانانو ته انتقال کړو، دا موږ د فرد په حیث باندې مسؤول یو، دا موږ کوو. د دغه وضعیت د مهارېدو دپاره هیڅ تدبیر نه ده موجود تر هغې چې موږ خپله لاس په کار نشو. د دولت وظیفه د ناروغانو دپاره د ټولو تدابیرو مهیا کول دي، چې هغه پروسه په ډېره ګړندۍ توګه روانه ده. زموږ ډېر روغتونونه په آی سی یو سمبال شوي دي، د اکسیجن کمبود تازه تازه رفع شوی ده، ولې په ټوله کې دغه تدبیر انفرادي ده. ګوري، موږ د انسانانو په حیث یو مشترک ګول لرو، یو مشترک ټارګټ لرو. دغه ګول، دا ټارګټ زموږ د کرونا په واسطه متضرره شوی ده. علت څه ده؟ موږ د کرونا په مهارېدلو کې یو بل ته لاس ورنکړ سره. موږ یو چې کرونا اخلو نورو ته انتقالوو، کرونا په خپله سرایت نه کوي. که لاس په کار نشو سره، هغه روغتیایي وړاندیزونه چې د کرونا د مهارېدو دپاره ورکړل شوي دي، کړل شوي دي او بالاخره ټولنو ته ورکول شوي دي، که په هغو باندې عمل نه کوو، موږ ممکن د نورو سپو سره مخ شو. ممکن د اوج دغه پیک دوره مو لا هم پسې، یعنی د خلکو له همکارۍ پرته دغه وایرس سره مبارزه شونې نه ده. ممکن نه ده، که چیرې په ټولنه کې انسانان زموږ سره په ټولنه کې د همدې ټولنې غړي کومک ونه کړي، له ماسک استفاده ونه کړي، خپل افزلصحه مراعت نه کړي، دا به یا به وایرس له کوره بهرني محیط ته راانتقالوي یا به د بهرني محیط نه کور ته انتقالوي. دولت یوازې کولی شي د خپلې قهري قوې نه استفاده وکړي، چې هغه ممکن نه ده په اوسنیو شرایطو کې. دویم سټپ کې دولت کولی شي چې د ناروغانو دپاره تدابیر ونیسي. هغه تدابیر نسبتا موجود دي او تاسو ګورئ چې همار ورځ تر بلې زیاتېږي. آی سي یو، وینټیلیټر، دې ټولو ته اړتیا شته ده چې لا په سمه توګه، یعنې په بشپړه توګه موږ نشو کولی چې هر انسان ته دا تدابیر موجود دي. د وروستۍ پوښتنې په توګه غواړم وپوښتم، تاسو هم یادونه وکړه قهریه قوې خواته تګ، که وضعیت په دغه شکل سره دوام وکړي، فکر نه کوي چې اړتیا ده حکومت له دغه قوې نه کار واخلي، عملا خلک مجبور کړي څو په کورونو کې پاتې شي، یا لږ تر لږه په تجمعاتو کې له ماسک استفاده وکړي، هغه ځینې صحیح سپارښتنې په پام کې ونیسي؟
ګوري لا تر اوسه پورې دولت د داسې کومې داسې کوم فاکتور نه استفاده نه ده کړې چې هغه د په جبر او په کرهه باندې انسانان وخلي او په کورونو کې کینوي. ګڼې ګوڼې که جوړېږي دا دولتونه جوړوي، زه خو ګڼه ګوڼه په ښار کې نه جوړوو. دغه کومې ګڼې ګوڼې چې موجودې دي په ښارونو او په سیمو کې دا محدود دي، ولې ټول افغانستان یوازې ښار نه ده. چېرته چې ګڼې ګوڼې دي، ناستې دي او مراسم دي، دا ټول مستقیمن ارتباط لري په دولت پورې. د ودونو او د نورو دودونو دپاره چې کومې ګڼې ګوڼې کېږي د دې مخه باید دولت ونیسي، ټولنه نشي نیولی. یعنې دغه حکومتي ناستې کېدای شي یو بد پیغام واوسي خلکو لپاره، خلک لا نور هم بېغوري خواته درست ترغیب. ناسته ناسته ده، که چیرې د دوه مترو نه په کمه فاصله کې بغیر د ماسکه موږه کینو، که حکومتي که غیر حکومتي، وایرس انتقالی او بالاخره همدغه انسانان د چې کورونو ته انتقالی او هلته بالاخره امار زیاتېږي. ډېر زیاته مننه د ویروسي او سرطاني ناروغیو متخصص ډاکټر صاحب نوید خپلواک، ډېر زیاته مننه چې په خپله سره وکړئ.